قدرمنو سلامونه افسر افغانما باچا خان مرکز کې ناسو د زل شاملې بټګرام تورغر بونیر د سوات زمونږه ډېر تکړه او معتبر ملګری راغلی دی. ډېر محترم سردار حسین بابک صاحب را سره ناستې د عوامي نېشنل ګوند ستر سیکرټر او د صوبایي سملې غړی. مونږه د زون 6 باره کې راغلی یو. زون 6 څومره ارزښت او اهمیت لري، د هغه ځای ځوانان او پیغلو لپاره څومره هیلې او څومره خوشحالۍ راوړي، دغې باندې به بابک صاحب لنډ خپل تاثر مونږ سره شریک کړي. او په تیره تیره د اسمبلې په فلور باندې به بابک صاحب زمونږ لپاره څه کوي، د هوپ او د هیلې په خاطر باندې بابک صاحب وګورو. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نظر خو خپل ورور ملګري شاه حسین او بیا ستاسو کوم ژلو نمونه چې واغوښت ټول ځوانان تعلیم یافته ځوانان راغلي او ډېر تکړه ځوانان راغلي دي. تاسو ټولو ته باچا خان مرکز ته چې د پښتنو د ټولو نه لوی کور دی، په راتګ باندې تاسو ټولو ته په خیر راغلی واما. او بالکل دا خو زمون په ذمہ داری کې شامل ده، دا د زون 6 په حواله باندې یا د هغې د نوټیفیکیشن په حواله باندې چې کومه کمیټي جوړه شوې ده یا د هغې د لاندې چې کومه سب کمیټي جوړه شوې ده، بالکل دا زمونږ ذمہ داری ده. زه ستاسو د دې وفد او بیا د دې پروګرام په وساطت سره ستاسو د ټولو دغې زلو چې تاسو نومونه واغوښته په زون 6 کې پروپوز دي، د هغې ټولو ځوانانو ته، د هغې ټولو پیغلو ته، د هغې ټولو والدینو ته دا باور در کوم، دا ډاډګرنه در کوم انشاءالله چې موږ دلته په اسمبلۍ کې د ټولې پښتونخوا د ټولو پښتنو نمائندگی کو بلا د ستاخیر نه را روان شورز کې چې هم دای لاس ته باغې کې با سره د خپل نور ممبرانو او هی هم په دې کې ډېر سنجیده دي خپل خبر وکړو. اوس زمونږ فرض دا جوړیږي کنه، دا نو مستحب دی او نو دا فرض دی چې مونږ د خپل اولس غږ وکړو. یعنی دا کوم کرسۍ چې نن مونږ سره ده کوم دا ډېره رزي کرسۍ مونږ له لوی لوی خلک لیدلې دي کنه. هغه تاریخ جمیل صاحب وایي چې جاو جاو اسلام آباد کے بڑے بڑے قبرستانوں میں دیکھو، وہ لوگ بھی مرے پڑے ہیں جو کہتے تھے کہ اسلام آباد ہمارے کندھے پہ کھڑا ہے. نو زما پر خیال تھا کہ زنا وزیر اعظم خدا بس تاسو دغه شپږو ضلعو په اولس باندې په هغه خوارانو عجزانو باندې په هغه خویندو میندو باندې چې هغه لوبټۍ لیدلې او هغه خپلې ویزه خرڅه کړي او خپل بچی راولېږي دلته تعلیم ده او بیا هغه بچی واپس لاړ شي وروره زمونږ د سوات د خلکو سره مقابله یې د جدون دی که ګدون سره مقابله د هریپور سره چې هغه په لیټرسي ریټ کې پټاپ باندې دی موږ به د هغه خلکو سره مقابله کړو. لہذا دا مؤدبانه او عاجزانه التجا ده چې په دې کې د پولیټیکل سکورینګ مبالا تر زمونږ شوکت یوسف زئی صاحب څوک چې زمونږ منیسټر هم دی، د دې تر څنګه د پورا صوبې یو ډېر پرامیننټ فیګر دی، سی ایم صاحب پسې پسې که زیمواره چارواکي څوک دنو هغو دي. زمونږ چې کوم ډیلیګیشن یا ټولګی د زون 6 په اړه باندې د بیلابیلو نور ایم پی ایز نه راتیر مونږ د شوکت صاحب سره ناسو. شوکت یوسف زئی صاحب پوښتو چې د دوی سره اخیری انفارمیشن څه دي او څومره زر د غهیله د غهوب مونږ خپلو ځوانانو ته پیغلو ته ابیګانو ته رسولی شو. تاسو او شوکت یوسف زئی صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نن به خو ستاسو شکر ادا کوم. لیس ډیولپ ایریاز نو آی کې دا ضرورت محسوس کېده چې دی کې خپل زون جوړ شي، د دې کې دننه کمپټیشن وشي. نو زه د وزیر اعلی محمود خان مشکور یم چې هغه ته مونږ کله دا گزارشاتو کړو نو هغه په بشام جلسه کې ویلي باقاعده اناؤنسمنټ وکړو. د هغې نه پس بیا اسمبلی خپل کاروایی چونکې دا یو عینی او دغه نقطه ده چې ته د یو زون نه بل زون جوړی بیا ایریاز نو هغې کې خپل طریقه کار وي، روزا بزنس وي، د اسمبلی زیات پکې رول وي. نو بیا سپیکر صاحب چې دی پاره کوم کمیټې جوړې کړې دي هغې خپل کارونه کې لیا دي. نو ان شاء الله تعالی تاسو راتلو سره به نور تیز شو او سبا به زه دا ټوله کاروایي راوباسم ان شاء الله تعالی چې څومره پرسنټه کار شوی دی دا به سم زه شیر کړم ان شاء الله. او باقی چې دی نو د حکومت خواهش چې وي به هغه کار کېږي. د حکومت خواهش ځکه دی چې وزیر اعلی صاحب په کې ډایرکټ ایشو کړی دی دا اوس د هغه دپاره هم یو چیلنج دی. نو ان شاء الله تعالی چې کوم ډایرکټ ایشو شي هغه خامخا کېږي. صحیح. نو دا ستاسو ټول ته زه د یقین دهانۍ درکوم. قدرمنو اوس دا شیبې په ایم پی اے هاسټل کې مونږ ناسو. د شپږو ضلعو په نمایندګۍ باندې ځوانان او ځیرک فکرونه راغلي دي. زمونږ د څلور ایم پی اے سره دلته خبره وشوه.
چې پاغې کې هغه زمورې چارواکي هم وي څوک چې د زون 6 د کمیټې بنیادی ارکان دي هغه مونږ ته دغه باور راکو د دې ټولې جرګې په مخه چې مونږ به ان شاء الله پر روانو لږ ورځو کې تاسو ته یوه لویه خوشخبري د زون 6 په اړه باندې درکو نو دغه هیله دغه امید څومره چې هم زمونږ کتونکي دي کاغه د تورغر دي کاغه د بټګرام دي کاغه د بونیر دي کاغه د شاملی دي کاغه د سوات دي هغه ټولو ملګرو ته دغه باور مونږ ورکو کاغه د کوستان دي اپر لوور پالس ټولو ملګرو ته د زړه نه دغه زیره او باور مونږه د دې جرګې په وړاندې ورکو چې ډېر زر به د زون 6 په شکل کې یو ډېره لویه تحفه مونږ ته تاسو در ورسو افسر افغان ته اجازه راکړئ خاد آباد او بریالي اوسئ.